بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ د ریپلیس فنکشن ډیمونسټریشن سټیټیکلی کتلی و. نو که تاسو خیال وکړئ تاسو ته ما د سین یو ډرابیک وښلی و. هغه ډرابیک څه شی و چې کله مونږ وغواړو چې په سین کې مطلب دا چې په دغه کله دا مونږ سره یو سټرینګ ټایپ ډیټا وي او مونږ وغواړو چې مونږ په دغه کې څه شی وکړو ملټي سټرینګ ډیټا انټر کړو. نو په سی این باندې ملټي سټرینګ ډیټا کې چې کله هم سپیس راشي نو دا کنسیډر کی چې دا مونږ سره اینډ دی او مطلب په دغه نه بعد بیا دا کومه ډیټا چې وي دا لاست کی دا نه کوي. نو دغه پرابلم د سالو کېدو دپاره به چې ډاینامیکلی که دلته خیال وکړو ما چې وکړو د سټرینګ ټایپ یو ویریبل ما کریټ کړلو. دلته مونږ چې وکړو مونږ ډیکلریشن وکړلو. په دغه ډیکلریشن کې که تاسو خیال وکړو مونږ یو آبجیکټ جوړ کړلو د سټرینګ ټایپ والا. بیا دلته مونږ غواړو چې په رن ټایم باندې دا انیشلایز کړو. نو هغه دپاره ما یو میسیج ولیکلو او هغه دپاره مو یو فنکشن استعمال کړو. کله هم چې تاسو ته ما دغه نه مخکې یو بل فنکشن وښلی و خو هغه مونږ سره ایرر ورکالو. مونږ سره هغه ټکي چې کله کریکټر ایرې وي هغه فنکشن استعمالیږي. دلته یې مونږ سره د سټرینګ ټایپ ډیټا نو د سټرینګ ټایپ ویریبل دپاره مونږ سره یو بلټ ان فنکشن دی ګیټ لاین. نو ګیټ لاین فنکشن مونږ څه وکړو دا کال کړلو. په دغه کې دننه مونږ څه شی ورکړو دوه قسمه پیرامیټر اخلي یو د سی این به ورله ورکړي او دویم به څه شی ورکړي چې په کوم کې ته ډیټا انپوټ کوې. نو دلته اوس ته ملټي لاین یا ملټي ورډز چې کوم سټرینګ وي دا انټر کولی شي انکلوډینګ سپیس. ښه بیا مونږ څه شی وکړلو دلته مونږ پرنټ کړو د اوریجنل سټرینګ هم پرنټ کړلو. ښه بیا مونږ چې کوم د دغه لینث دی د دغه دپاره مونږ څه شی وکړو د لینث فنکشن استعمال کړو. دا مونږ سره یو بلټین فنکشن دی مونږ الریډي په مخکینو اولنو لیکچرو کې کتلی دی چې د اس مونږ څه شی کړی شو د سټرینګ لینث په دغه باندې کلکولیټ کولی شو. نو په دغه باندې به مونږ ته کمپلیټ لینث راووځي. بیا اولنی چې کوم مونږ انټري وکړله د دغه اولنی چې کوم مطلب کریکټر دی اولنی کریکټر د فرست کریکټر دپاره مونږ ایډ فنکشن استعمال کړو. انډیکس نمبر هم 0 ورکړو. دا که خیال وکړو دا مونږ په تیر کلاس کې مونږ ډیمونسټریټ کړی و. ښه بیا دغه نه بعد مونږ څه وکړو دلته مونږ د انټیجر ټایپ یو ویریبل جوړ کړلو پی او اس په نامه باندې چې دا کوم مطلب د سټرینګ پوزیشن دی د سټرینګ د پوزیشن دپاره مونږ د څه وکړلو دلته مونږ یو فنکشن استعمال کړو فایند مونږ الریډي استعمال کړی و دغه نه مخکې. نو مطلب دا چې په دغه سټرینګ کې ته فایند کړه چې جواب په کوم ځای کې دی نو دا به تاله څه درکړي دا به تاله انډیکس نمبر درکړي. نو انډیکس نمبر اصل کې مونږ سره د دغه سټرینګ هغه پوزیشن به مونږ له راوکړي. بیا مونږ څه وکړو دلته مونږ ویر کړلو په اف کې دننه دا چې کومې مونږ سره مطلب د ویلیو دا ویلیو چې هغه پورې مطلب دا چې تاسو سره به دلته مطلب انټرنلی نارملی اف کله مونږ سره دا ایکسټینټ دا بلاک به مونږ سره کله رن کیږي کله چې مونږ سره د دغه کنډیشن ویلیو ټرو راشي. دلته مطلب دا چې د دغه ویلیو د پوزیشن ویلیو او دا چې کومې مونږ سره ناٹ ایکول دا مونږ سره په فرست چې کوم لوکیشن دی په د فرست پوزیشن نه به سټارټ شي تر د لاست د ان پوزیشن پورې بدرومي. مطلب دا چې د سټرینګ چې کومې مونږ سره نارملی په سټرینګ کې د چې کوم مختلف الیمنټس دي د هر الیمنټ خپل پوزیشن دی. لکه دلته فار ایگزامپل زه 𝐒𝐴𝐿𝑒𝑗𝐤 انټر کم نو آی مونږ سره په فرست پوزیشن باندې په 0 انډیکس دی. نو دا انډیکس نمبر نارملی د هر ویریبل مونږ سره ډیفرنٹ وي. نو که مثال په تور باندې چې کوم مونږ سره دلته دا به کله اخ کیږي مونږ سره کله چې مونږ سره دا مطلب دا کمپیریزن به کیږي مونږ سره دا پوزیشن چې کوم دی دا مونږ سره په دغه کمپلیټ سټرینګ کې به وکتل شي چې کوم ځای کې ورته میلاو شولو انټرنلی دا بلاک سپیسیفیک فار ایگزامپل که په دا کمپلیټ سټرینګ کې د سټارټ نه تر اخره پورې دا ویلیو میلاو نه شوله نو دا به مونږ سره څه راشي دا به فالز راشي. مطلب دا چې دا مونږ سره فالز راشي دلته مونږ سره چې کومه ویلیو دا چې کوم د سټرینګ ویلیو دا سټرینګ ویلیو که مونږ سره میلاو نه شوله نو دا به مونږ سره فالس شي چې فالس شي نو دا نه برابر د دغه دا به مونږ سره څه شي ټرو شي چې ټرو شي نو دلته به مونږ سره څه راشي نو دا انټرنلی نارملی چې کوم اس دی ګوره که دا مونږ وکړو وخت مونږ د پوزیشن چې کومو دا انډیکس نمبر شو دا مونږ مینول ورکړی او دلته دا انډیکس نمبر هم مونږ ډاینامیک کړلو. دلته مونږ په اس سره ریپلیس فنکشن کال کړلو په پوزیشن یا مطلب دا چې کوم پوزیشن دی د سټرینګ والا د سب سټرینګ د جاوا والا هغه انډیکس نمبر شولو دا مونږ سره نمبر اف کریکټر شول دا مونږ ریپلیس کوو چې شي باندې په سی پلس پلس باندې. زه به راشم دلته به زه څه شی کړم
دا به زه کمپایل کم کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد به زه راشم دا به زه رن کم دلته به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم لو و لو نه بعد ما څه شی ولیکلو ما ولیکلو جاوا انټر مې کړو چې انټر مې کړو دلته موږ سره اوریجنل چې کوم میسج دی اوریجنل میسج پرنټ شولو ټوټل نمبر اف کریکټر پکې څومره دی 11 دی پکې په 0 انډیکس باندې کوم کریکټر دی دا موږ سره په 0 انډیکس باندې آی دی دلته چې کله ریپلیس کړلو نو ریپلیس کې موږ څه ورکړی وو په کار دی چې دلته موږ سره کار دی چې سی پلس پلس یې ورکړی وای دلته موږ سره سی پلس پلس دی دا به زه ری رن کم رن به کم فار ایگزامپل ما ولیکلو آی لایک په ځای مې څه کړلو جاوا مې کړلو ښه جاوا اصل کې موږ سره په کیپیټل کې دلته ده د جاوا په داسې شکل کې ده انټر مې کړلو چې انټر مې کړو وخت ورته میلاو نه شولو دلته څه لا میلاو نه شو دا موږ سره کیس سینسیټیو دی دا جاوا او دا سمال جاوا دا ګوره تاسو کتای شو موږ سره څه شولو دا یې ریپلیس کړلو وخت مو څه لیکلی او ما په سمال کیس کې جاوا لیکلی او که په سمال کې ولیکې نو تاسو سره به دا نه چینج کیږي زه به ګوره دا سټرنګ لږ زیات کم دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو I love so much او مچ نه بعد به زه څه وکم دلته ما ولیکلو چې جاوا انټر مې کړلو چې انټر مې کړو نو که تاسو خیال وکړو دا اوس موږ سره چې په کوم لوکیشن هم ورته میلاو شي د دغه لوکیشن ریټرن کړو ټوټل نمبر اف سټرنګ اوس موږ سره څومره دی دلته موږ سره دغه کمپلیټ نارملی د دغه سټرنګ سایز یې راوښکو ټوټل نمبر اف چې مطلب د دغه کوم نمبر اف کریکټر دی بیا موږ سره فرست کریکټر چې آی دی بیا یې په دغه کې ریپلیس کړو دلته تاسو کتای شو د جاوا نه څه وکړو سی پلس پلس نو هوپفولي په سټیټیک او په ډاینامیک کې موږ سره دا فایده چې په ریپلیس کې دلته د کوم پوزیشن موږ ورکوو د انډیکس نمبر ورکوو دا موږ په څه شي سره چونکې موږ فایند فنکشن ویلی او په فایند فنکشن کې موږ ډاینامیکلی د یو سپیسیفیک ورډ خو دا کیپ ان مایند چې دی موږ سره څه دی کیس سینسیټیو دی نو هوپفولي چې په دغه پروګرام ایگزامپل کې به تاسو دوه نوي شیونه زده کړي یو مطلب د ملټیپل چې کومې موږ د سټرنګ فنکشن وویل دا په یو سپیسیفیک پروګرام کې موږ څرنګه استعمالالی شو دویم دا چې موږ که وغواړو چې ملټي لیټر یا ملټي ورډز یو سټرنګ انټر کړو ډاینامیکلی دا څرنګه انټر کولی شو بیا موږ که چې کوم ریپلیسمنټ وکړلو نو دا ټول شیونه به تاسو ته کلیر شوي پلیز دا ویډیو تاسو د خپلو ملګرو سره د شیر کېدو لپاره ریپوسټ کې شیر کې کمنټس په وکړئ او خپله مینه په ظاهره کې د لایک په شکل کې جزاک الله خیره